علیکم ملګرو زه ستاسو سره په دې سکرین باندې دا ویډیو شو کومه تاسو ته پته وي چې د هلک باندې 40 کاله سزا ختلې ده د ده نوم دی کیمرن هیرن نو داسې چل کړی چې په ده باندې 40 کاله قید وختو نو ده داسې چل کړی چې د پلار نه خپل سپورټ کار ایستی او دی تلو چېرته روان و نو دی چې په کوم روډ باندې روان و په هغې روډ باندې د 100 سپیډ نه زیات سپیډ چا نه شو والی مطلب کې عین باندې د 100 سپیډ نه زیات سپیډ نه و په کار نو د چې دی په 130 140 سپیډ کې روانو په هغې روډ باندې او دا د دوو زنانو قتل کړی دی مور او لوري والي دي په یو ځای باندې او هغو په ټکټواره مړه شوي دي نو د دغې وجې نه په ده باندې 40 کاله قید ختلی دی او دلته ما دا ویډیو ستاسو سره په دې وجه باندې شیر کړه چې په ټیک ټاک باندې سنیک ویډیو فیسبوک او یوټیوب په ټول اپلیکیشن باندې په ټرینډ کې دی او هر یو کس پې خفه دی پاکستانیانو پې ډېر غټ ایکشن اخیستی دی نو تاسو ته مې دا حقیقت ښکاره کوو چې د دې څه وجه ده نو د دې دا وجه ده چې دا قتل کړی دی د په ګاډي باندې دوه زنانه والي دي او هغه په ځای باندې مړه شوي دي نو که ده باندې 40 کاله قید وختو نو لکه د هغو هغه دغه خو بیا نه را واپس کېږي نو دا تاسو په دې کې خپل اظهار وکئ او که تاسو ته په دې دغه کې څه خبره ښکاري نو تاسو په کمنټ باکس کې موږ ته ویلی شئ چې تاسو ته دا خبره صحیح ښکاري او که غلطه ښکاري چې په ده باندې دا 40 کاله قید صحیح ختلی دی او که نه د ده سره زیاتی شوی دی او که نه دی په حقه باندې 40 کاله قیدي ورته خجولی تاسو ته خو ما حقیقت ووي چې د دوو زنانو قتل کړی اکسیډنټ یې کړی دی او ظاهره خبره ده ده خو خپله خوښه نه وه چې دا زنانه د ده د وجې قتل شي او دی ووایي په ګاډي باندې خو د ده صرف دغه غلطي وه چې دی په کوم روډ باندې روان و پای باندې 100 سپیډ و او ده په 120 130 سپیډ کې روان و د دغې وجې نه ده ته 40 کاله قید ورلغاړی شو او چینل سبسکرایب کړئ د نورو نویو ویډیوګانو دپاره چې تاسو ته په وخت باندې میلاویږي د الله په امان